خوند کی سيختم طالب پدما ګران زکونکو سلام خره خلاص خدای جوګری چې تاسو ټول روغ و و او جوړ او سي خپل درسونه په منظمه دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زکونکو تاسو ښه یاست هوستادی ما نه اوسه تاسو هم روغ او جوړ نو چمتوی چنه نه لوس پېل کوو هوستادی ګران زکونکو مونږ نه دلته سم ټولګي د تاریخ مضمون ولو نن ننې درسي جلسه کې به موږ د بینل نهرای په اړه فرهنګ په حقله معلومات ترلاسه کړو خو ځکهونکو مخکله دې چې لاړو او نننۍ لپاره واست پيل کړو یو لاندې کتنه په تیر لوست کوو دا چې په تیر درسي جلسه کې کو موږ کوم موضوعات لوستو کچې 350 ځکهونکو په تیر درسي جلسه کې موږ د بینل نهرای د تمدن په اړه خبرې کړې او همدارنګه د دا بابلیانو د امپراتوري په حقله موږ معلومات ترلاسه کړل دا چې بابلیان څو سړول دوی واکته ورسېدل او هم درنګ د بابولیانو حکومتیا او اقماني د چاپ واسطه رنګ شو او هم دغه د بینل نهرین واکماني سړ اول ختمه شو او بینل نهرین د کوم واکماني یا د کوم امپراتوري یو برخه وګرزیته نو دا ټول هغه موضوعات و چې په تیرې درسې جلسه کې مونږ ول وسل او زده وکړو نو تاسو په تیر لوست کې کوم اسنادا یا پوښتنې لرئ نه او ستا دي یعنی تاسو د تیر لوست موضوعات په سماتو کې څه کړی نخه پټل واسکه کومه پورته ننلاري او سره راځي چې ننلای واسpel زمونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغو څخه برخمن شي د تر پښان پنن ننلوسکه مونږ د لواس مو خله زمون دن ان انیلوس مخدا د ز د کوونکو تر سو د بینل نهرین د دین کرنه لیگ او بلغه په هکله معلومات ترلاسه کړو یعنی دغه موارد سمره پر مختک کړه د بینل نهرین په تمدن کې یا هم د بینل نهرین په سیمه کې د دې موضوع په هکله په نننۍ درسې جلسه کې مخابره وکړو او معلومات به ترلاسه کړو د ټول څه مخکې رازوس دکونکو د بینل نهرین د دین په حق خبرې کو دا چې کوم کسان چې په بینل با نهرین کې ژوند کوي په کوم با شی باندې یا هم په سشي باندې دوی متقید او یاد کوم شېانو عبادت کوي زکهونکو د بینل نهرین اوسیدونکو پر زيارت خدایانو باندې اعتقاد درلود لکه اسمان سپوک مه ستورو کرن او هم درنګ نور زیات شمیر شایانو باندې دوی باور یا اعتقاد درلود حغوی د زین خدایانو مجسمه جوړې کړې او په عبادت یې بوختو د خارونو په مرکزونو کې دوه غونډې په سر سو پوړې ز عبادت ځایونه جوړ کړیو چې هر په هر عبادت ځای کې د خار د ساتنې مجسمه اخیدل شوی یعنی دوی په دې باور وو باور وو چې همدغه مجسمه چې دوی جوړ کړې او په عبادت ځایونو کې ځای پر ځای کړې دي د مجسمه بد دو دوی د دو خار څخه حفاظت یې یا ساتنه وکړي د بینال نه غرین او سیدونکو د خپل خدایانو د خوخ په خوخه په مخابله بیل مراسمونه تر سره کول یعنی دوی په دې مراسمونه سره تر سره و ترسو چې د دوی خدایانو د دوی څخه خوشاله شي قرباني کول او په غړې مذهبي سرودونه ویل هغه لمړيني ورسته په جوان باور درلو چې له همدې عملي لمړو سره په قبر کې وسایل اخو دل یعنی زه کوم دوی په دې باور و چې یو شخص چې کلمه ورشو نوبل ژوند دی پایلږي نو په پا دې اساس دغه شخص چې په بل ژوند کې دابې تر ژوند کې کې شاید بازي وسایل او تارتیا ولري نو بازي وسایل به له همدغه شخص سره خخول د تاریخي روایتونو او ديني نصوص له مخې الله تعالی حضرت ابراهيم ولېګه چې خلق د باطل خدایانو له عبادت څخه منکړي او د واحد خدای عبادت تې راو بولی حضرت ابراہیم توحیدی دعوت دغه دا محل د کوم پاچا په وخ کیو زکهونکو د نمرود پاچا په وخ کیو چې د معلوم نمرود پاچا د مقاومت سره هم د مخ مخ شو خو ډیر ژر د بینل نهرین له پلو تير او فلسطین او جزيره العرب ته ورسید نو په دې اساس زکهونکو حضرت ابراہیم په بینل نهرین کې او الله تعالی د عدالتولېګه ترسو چې خلق د باطل خدایانو څخه منکړي او واحد خدای عبادت ته راوبولي نو سر ازو ز د کوونکو کار نه برخیدم د بینل نهرین د وګړو یا اوسیدونکو د دین په حق معلومات لا معلومات ترلاسه کړل دا چې دغه کسان په کوم دین باندې متقیدو نو تاسو په دې برخه کې کوم استونز نه لرای نو استاذي نو سر ازو په کار نه خبرې کو د دجلی او فرات دو وستر سرچینو شتون د بینل نهرین د کارنې د پرختیا او ودی پنځسټیز لامل ګڼل کیږي موږ لوسی زکونکو چې بینل نهرین د دجلی او د فرات د سیندونو هغه تقاتو نقطه کې مرامه ایستل شوې ده چې لعملي او بوخاره منظم سیستم هم راมายسته شو نو په دې اساس چې دلته وبډې ریوي نو هم دغه وګړي یا هم هم دغه اوسیدونکو په دې فکر کې شول چې یو منظم سیستم به د هم دغه وبود کنټرول یا استفادې لپاره جوړ کړي او د ټولنی ژوند د نظام لپاره دلته لاره هواره شو غانم او ربشې د بینل نهران د مهمو کارنې پیداوار سره ګړنل کیږي یعنی غانم او ربشې دلته ډیر کول کیږي ولی ځکه چې وبدل تدېریدي وسره زو د بینل نهران د لیک په هغله خبرې کو چې آیا لیک هم دلته پر اختیار موندلې دا وکنه یا یوازې دین او کارنه دلته دلته پر, پر اختیار موندلې له بینل نهرهان څخه ډیره خټیلی لوهی تر لاسه شي وي چې پر مخې په بی لا وی لوبنو لیکنی شي وي د ځدکول کوم د مورخینو سیړنو دا په داګه دا کړه یادای په سړګنده کړه چې دغه لوهی لارغنتوب سمره سمره وخت رسیږي ځکهونکو لارغنتوب یې 15000 ته رسیږي په واقعیت کې د هغه محل کتابونه هم شتون درلود له همدي ама له وی لې شو چې د نړۍ تر ټولو لرغونی کتابتون په بینل نهریان کې راมายسته شوي دح دح نو ستو کوونکو همدغه له هغه چې دلته تر لاسه شيوي دي ویل کېږي چې دا د هغغه زمانیا د هغغه وخت کتابونه دغلاوه د خوونه او روزنې د خدایانو د عبادت د حقوقي مسایل او جګړو راکړې وکړي او داسې نور مطالبه په اړه په پا کې معلومات ورکول شي چې دادی یو ډول مشخص خط په واسطه لیکل شي دا خط سره ولديست د کوونکو دا په میخي خط باندې لیکل شي پدې توګه ویل شي چې په بینل نهران کې لمړنۍ راه ما ایسته شوی لیک یا خط خد کوم خط د ځکونکو هغه میخي خط دي چې چطوري میخته ورته شکل لري همدارنګه ځکونکو نو لیک چې دلته پر اختيار مونډلې او پر مختګې کړي نور علوم هم دلته پر اختيار مونډلې ده وګورئ چې نور کوم علوم د بینل نهران په سیمه کې پر اختيار مونډلې ده خو دلوسټر دې د متا س کومه پوښتنه نه لرې نو ااستادي نو اډامه ورکو زکهونکو د نجوم په بینل نهران کې د پام وړ پر مختک کړي دي چې لامل یې سهیده همدغه دستور عبادت مونږ وویل چې بینل نهران وګړي یا هم کوم کسان چې په بینل نهران کې ژوند کوي دوه مختلف خدایانو عبادت کوي چې یو د همدغه خدایانو څخه یا اسمانو یا سپوګمی و یا هم ستوریو نو په دې اساس دلته د نجوم علم ډیر زیات پر مختک کړي هاغه سوري چوس اتارود زهره مریخ مشتری او زحل نوميږي دا هغه وخت په بینل نهرين کې پیژندل شي وي د دجله او فرات د سندونو سپو د بینل نهرين وګړی د تا وه سوال چې د اوبو منظم سیستم جوړ کړی او د خپل زمکو د مشخص د همغه پلو د ټاکلو په مخه ډیر فکر وکړي په دې ډول لومړنۍ هندسي او ریاضیکي فعالیتونه هم راมายستل نو کله چې دوي غوړی زکون کو همدغه پولي مشخص کړي نو باید یو اندازه وټاکی باید د اندازه‌گیری څخه کار وخلی نو په دې اساس په دې برخه کې ریاضیکي او هندسي برخه هم ډیر زیات پرمختګ وکړي سربېره پر, سر پر دې زکون کو د جامع منفي ضرب او تقسیم عملي هم راมายستل شو دبېنل نه هرین وګړو کال په 12 سپوګميزه میاشتو او هر میاشت په سلورو برخوي شلوي چې د همدغه میاشتو ویشل د سشي درامېست کې دوه سبب شو دونه یا د هفته درامېست کې دوه سبب شو نو په دې اساس زده کول کو كو ریاضي کی او هندسي ولوم لري زیاته پر اختیار موندله د بینل ناهرین په سیمه کې چې سرویره پر دې د نجوم په هم دلته پر اختیار موندله د نجوم د په هې د پر اختیار یا د پر مختک اصلي عمل څه شو اصلي عمل یې دا او چې دغه وګړو چې دلته ژوند کاو دوی پستورو متقید او د ستورو عبادت وکاو نو دا هم حق برخه وي چې په بینل ناهرین کې لري زیاته پر مختک کړی نوس رازوس د کوونکو د بابول د خار په حقله بعضي معلومات لولو لا لو. <متحدث> کسنګا موچو پتیری درسي جلسا کې لوس توس د کوونکو چې بابول د بابولیانو د واکمنې مرکز یا پایتخت نووس رازو د بابول د لارغونی نړی ستر او پرتمین خار په حقله معلومات ترلاسه کو بابل د پېل نارندل نرغونو خارونو څنګه غنل کیږي د مورخینو په اند دغه خار لساله زره مخزیت را هیڅ شتون نه لود او د نړي د لمړنوي خارونو لډاله څخه دا غنل کیږي د بابل خار د لرغونی بابل واکمنی په ځانګړې توګه د هوموراب د واکمنی پر محل ډیرا پر احتیاو مونده په 1509 دیر شپ مخزیک کې د بابل خار د هغمنشي واکمان کورش په ولکه کې راغې او د بابل خار د فرات سین په غاړه پرو دځ د کولکو د بابل د خار موقعی چیرته ده د بابل خار د فرات سین په غاړه پرو ده د دغه پراخه خار مساحت 1500 کیلومتر مربع اټکل شوای دی څمدارنګز د کوونکو د خار په شاوخا کې لوړ او کلک استحکامات ستوندرلود دغه استحکاماتو کابو 205 برجونه او سل دروازې درلودي چې خواک چې په خواکې له اوبو ډکه جواري کاندې هم موجود وي د خار دیوالونه یې 90 کیلومتره وګدو د فرات سین د خار لمین زتیری د 24 د خوایې د خلکو په واسطه یولبل سره لار مونډلې او همدارنګ از د کوونکو دغه خار نور ځانګړتیاوی یا نور خصوصیات هم درلود چې د بعضو اډوونه موږ وکړه او همدارنګ ویل کېږي چې دغه خار د چا د واګمنې پر محل دې زیاته پر اړتیا و مندل زده کوونکو د هومورابي د واګمنې پر محل چې د هومورابي په حکلم خو پتیره درس جلسه کې معلومات ترلاسه کړل چې د بابلیانو د ډیرو لویو واګمانانو لړل څخه ګرنل کېږي نسته كونکو دا هم معلوماتو د بابل د خر په حقله نو تاسو کومه پوښتنه کومه ستونزې نه لرئ نسته كونکو دا زمنګ د نن لپاره موضوع اوسره زه خپل نن نه نه خلاصته کوته چې کوم مهم موضوعات پننني درس جلسه کې منگل واسه ل اوس دا مکړه ګرانو زده کوونکو په کله شکل سره په نانی درس چې لسکه موږ د بینل نهراین د تمدن او فرهنګ په حکله معلومات ترلاسه کړل موږ د بینل نهراین د اوسیدونکو د دین په حکله پوشو په دې پوشو چې کوم کسانش په بینل نهراین کې ژوند کوي دوی په مختلفو خدایانو باندې متقید او د مختلفو شایانو عبادت کوي سروېره پر دې د کارین په حکله معلومات پیدا کړل چې کارنه په بینل نهراین کې ډیر زیات پر مخته کړو ولی ځکه چې د بینل نهراین سیمه تنشته دوه سینډو دی. یا وته ته چيلي او بلې د فاراسي سربېره پر دې د بینل نهره د علوم په هکلم معلومات تر لاسکړل چې بینل نهره وګړي د نجوم په پوها کې یاد نجوم په علم کې ډېر زیات پر مخته کړو ولی زکه چې دوی د ستورو عبادت کوو سربېره پر دې ستكون کو دوی پریازي بخش کې هم ډېر پر مخته وکړ مثلا د جامعه تقسیم ضرب او د من فی امالیر امستکری سربیره پر دی یو دو یو کال په 1224 او یو میاشت په سالورو برخو وې چې د دغه سالورو برخو سغه او مقصد هغه یوا او نه یه یوا هفته ده. او هم درنګ د بابل خر په حق له موه معلومات ترلاسه کړل نو دا ټول هغه مهم موضوعات و چې په نننۍ درس جلسه کې منغول ووصل او واستامه کړل نو چې تاسو کومه پښتنه نه لاري او د ننننی لوس موضوعات مهم په سماتو کې ذکرې او سره ځي چې کورنۍ دندو او کورو دا چې زمنګ ننننی لوس کورنۍ دند وسه شهده د پښتنو په بارخه کې بعضي پښتني ذکر شوي چې تاسو باید دغه پښتنو ته ځواب ورکړي لمړی پښتنه دا د بینل نهرای د عبادت ځایونو په اړه سپوهیږي دا چې سوتہ بقای جوړ شي او ستکونکو او مجسمې پکې اخدل شي وي باقي معلومات ته تاسو ونیږئ دو علم په برخه کې بینل نهرین کومې لاستراوړنه درلودي ستكونکو همدارنګه د بابل د خار په اڑسه په هیک د درې پختنی خپل کتابچو کې ولې کې دقیق او منظم ځوابونه ورته هم ورکړي ستكونکو او بل اوراس ټولګي تراتلي د ځان سره یې راوړي زبنګ دننه ننیل وس موضوعات هم دوم راو په دی هیلچد ننیل وس موضوعات مو په سماتو کې ستکريږي د بابل تاس د پیلوړاندی لنډه د ماخلو